موجود یم دا عبدالولی خان یونیورسٹی گارڈن کیمپس مردان کی چرتا چې یو خسته موسم دی او د سپرینګ موسم دی مختلف قسم ګلونه دي تاسو ته به په دې ویډیو کې خیم چې ډیر خسته ګلونه راټوکېدلی دي او زما سره بل ملګری هم دی رضوان الله رضوان الله د جرنالیزم ډیپارټمنټ سټوډنټ دی او الله والا یو خیسته آواز ورکړل نو دا دینه به مونږه یو څو غانی هم ریکارډ کوو تاسو ته خیو او موسم به هم انجای کوو یو ځای نو مونږ سره اوسې جی رضوان بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو او اوریدونکو تاسو ټول ته په دې ښکلي موسم او په عبدالولی خان یونیورسٹی په ګارډن کیمپس کې زړه د کومې نه هرکلی وایو او خوش آمدید درته وایو. موسی کمال یو خبره وکړه چې الله پاک الله ښکلی آواز ورکړی دی نو دا ستاسو هغه مینه ده او دا ستاسو محبت دی چې په دې الفاظو تاسو مونږه همیشه حوصله افزائی کوئ. کبھی تیرا جانا ہوا جہاں سے زمانے کو گزرے زمانہ ہوا میرا سمے تو وہیں پہ ٹھہرا ہوا بتاؤں تمہیں کیا میرے ساتھ کیا کیا ہوا خاموشیاں الفاظ ہے تم سننے تو آؤ ذرا محفل میں تیری ہم نہ رہے جو غم تو نہیں ہے کسے ہماری نزدیکیوں کے کم تو نہیں ہے کم تو نہیں ہے کتنی دفعہ صبح کو میں نے تیرے آنگن میں بیٹھے میں نے شام کیا چنا میرے آ میرے آ چنا میرے آ میرے آ چنا میرے آ میرے آ بلیا او پیا جی تاسو وقتل دا رضوان دا خیستا آواز او ډیر زبردست او ډیر زبردست تر نوم سره هغه دا غانی چې دا تاسو ته وویل نو کومو ګور رضوان هم د ډیر لور سیمې سره تعلق ساتي په ډیر لور کې د ټیلنټ هیڅ کمې نشته خو د اعلی چارواکو د غفلت د وجې نه دغه ټیلنټ چې دا موږ مخامخ کړو او دغه ټیلنټ د فیسیلیټیټو لپاره هیڅ قسمه حکمت عملی چې دا هغه تر اوسه پورې تیار نه کړه چې داسې قسمه یوازې دا نه چې هغه د میوزیک یا د آرټ په دغه کې دی د دنیا فیلډونو کې داسې خلک شته چې هغه کې د دنیا ټیلنټ دی خو هغه قسم موقع هغه ته نشته چې هغه را مخ کې شي او مین سټریم ته راشي.